دلته بلاری کوسی ګاز بجلی دا بچا سوچ نشو کوله بس پختو بو پختو بو پدی معنی به ثوابی والو وټ ورکو نماوی چیرا دا ټول ټایم ما چې دا مشران وره د نزله حیران شم دا ټول ټایم په ثوابه کې چې کم کار نه ده شوی نو موږ وی ټیک شو پیسې به 400 کې چونګه ردی هډ کوارټرو ا ټول کار به 400 کې شوی ګاز بم 400 کې هسپتالونه بم ټول خخه 400 کې روډو نه بم ټول خخه 400 کې خیر نه کو ثوابه ته نه دي شوی زه پس 400 کې خو چاته شوی دي خو دلته مې چې کوم حالاتو دي دل اوسه مې وره دل نو ماته دا اندازه وشو چې دلته م سکار مار نه ده شوی دلته م چا دی خلکو ته په درون نظر نه دی کتلی اوس په دې سوچ کې م چې پیسې څه شوی چې نه ثوابه کې لګېدلې دي نه په 400 کې لګېدلې دي نو هغه ایزی لوټ کم ځای ته شوی دی او کوم خلکو ته شوی دی زه حیران شوی یم والله زما لپاره او دا پیغام به زه ثوابه ته موړم صوبایي حکومت باندې اکثر تنقید کیږي ویر تحریک انصاف حکومت څه تبدیلی راوسته موږ د ټولو نه مخکې غټه تبدیلی دي ته دا ښیو چې یو ډس سر اردي مشر اسلام آباد ته تښتېدلی و د تحریک انصاف په حکومت کې نن راغلی دی دلته جلسې کوي چې ایزی لوډ خو درته یاد دی که نه زموږ د خلکو حافظه کمزوري بیا تیر شي موږ دا تپوس د دغه وروڼو نه کوو چې دا ایزی لوډ به چاته کېدو ښځه یاد دی کار ټیک دی او دا اس ام اس به چاته کېدو د کم ځای و د کم ځای و زله یاده کې نن په صوبه کې د سیاحت حوالې سره زبرتله غونته کې د 400 حوالې سره خبرې کوم چې په 400 کې په سیاحت حوالې سره سوو او نن څه دي په 2013 کې چې کله تحریک انصاف حکومت راتو د هسپتالونو څه حال و دې کې څونه ډاکټرانو څه صورت حال و او نن 2017 کې څه حالات دي تقریبا په کم څلور کاله زموږ د حکومت وشو یوازې یو ډی ایچ کیو هسپتال کم چې د 400 ټولو کې غټ هسپتال دی کله چې موږ ته حکومت میلاو شو د 400 ډی ایچ کیو هسپتال کې 38 ډاکټرانو 38 ډاکټران ټول په ډی ایچ کیو هسپتال کې نن الحمدلله 112 ډاکټران د تحریک انصاف په حکومت کې په ډی ایچ کیو هسپتال کې کار کوي لګیا دي 74 ډاکټران سیوا 38 ډاکټران په 2013 کې چې کله موږ رالو تیر حکومت لاړو او نن 112 ډاکټران په ډی ایچ کیو هسپتال کې کار کوي لګیا دي ستا په شبقدر هسپتال کې 28 ډاکټرانو ایبم کار مار نه کو نن پکې اویا ډاکټران کار کوي لګیا دي شبقدر په هسپتال کې دار تحریک انصاف کار دی په تنگی هسپتال کې 6 ډاکټرانو په 2013 کې نن شپېته ډاکټران د تنگی هسپتال کې کار کوي لګیا دي دا شانته آر ای سی زی بی ایچ یو زی نور چې څونه دي په سوونو ډاکټران 400 هسپتالونو کې نن کار کوي لګیا دي په بی ایچ یو کې به ته یو ورځ 400 بی ایچ یو بغیر ډاکټر نه ملاویږي نن د تحریک انصاف په حکومت کې آر ایچ سی کې به دوه درې ډاکټرانو نن پکې اتو نه ډاکټران دي 24 غنټې سرویس ورکوي دا د تحریک انصاف د حکومت کار دی په کار دا دی چې دا تیر حکومتو خامخا وزیر اعلی رمردانو نرسانی ټول فول شوې پیرامیډیکس راستنی وی ډرپ لګئی دا په هسپتالونو کې ټول فول شو الحمدلله له تحریک انصاف په حکومت کې اوس پکار دادې چې تیر حکومت مشری کمکور سره وا 400 سره تعلق ساتي نو پکار دادې چې دلته په هر هسپتال کې دونه ډاکټران وي او دونه نرسان او پیرامیډیکس وی چې دونه په ټولو صوبه په کاج په ټولو کې وي خو دلته ټول نه زیات وي داسې نه یو تقریبا څه شپږ نیم کروڑ روپۍ موږ ډی ایچ کیو هسپتال له ورکړي دي چې رای رینوویشن کیږي کاری ټیک کیږي شکل بوله ټیک کوي حالات په پکې دننه ټیک کوي 50 بیډ ایمرجنسی کار روان دی انشاءالله په را روان میاشت کې به افتتاح کوو په ډی ایچ کیو هسپتال کې دین علاوه نور کارونه دي سکولونو ته راځم
سکولونو کې استادان به په سفارش برتی کېدل، په ایزی لوډ به برتی کېدل، په رشوت او په ایس ایم ایس به برتی کېدل. د تحریک انصاف حکومت کې استاد په این ټی ایس او په میرټ باندې برتی کېږي. الحمدلله ستا بچے کو غریبه مې تا په سبق ویل دی. څلوېښت زره استادان نن په دې صوبه کې په سرکاري سکولونو کې برتی شو. دا څلوېښت زره استادان داسې نه وو چې مونږ رالو او مونږ ټول سکولونه هم جوړ کړو. څلوېښت زره استادان دا هغه پوسټونه وو چې د نن نه مخکې ټول خالي وو. تیری حکومتونو خو به شګې او سیمټ لړل او لګول کمرې او سکولونه او هسپتالونه یې جوړول، خو چې څه ته سکول وایي هغه استاد دی. هسپتال ته هسپتال ځکه وایي چې هغې کې ډاکټر دی اور مریض خیال ساتلی کېږي. چې په سکول کې استاد نه یاره دې کمرې یار دې اجرې کې دا کمره یاره ستا د سکول کمره دا یو شی دی. د تحریک انصاف حکومت دا وکړو څلوېښت زره استادان ستا دې بچو د بهتر مستقبل لپاره برتی کړو. مخکې به لسم پاس استاد چې کوم دی برتی کېدو، نن پی ایچ ڈی او ایم فل پاس استاد ستا سکول ته په سرکاري سکول کې برتی کېږي. د دې وجه دا ده چې د مالدار سړي بچی خو چې کوم دی نو پرایویټ سکول ته او ګران سکول ته ځي، خو عام غریب سړی په دې چار سده کې دې بانډو کې چې اوسي د هغه بچی به کوم ځای ته ځي؟ یا پېښور ته نشي تللی، اسلام آباد او لاهور او ایچ ایس ان کالج ته نشي تللی؟ اب دیر چار سدی سرکاری سکول کی سبق ہوئی، اب الاغیر آغا بہتر مستقبل جوڑی گی چی آغا بہترین استاد آغا تا پا میر اٹمانی برتی شی. تانے ام دا پولیس کم چنن دے، دا پولیس پا تیر حکومت کے مو ندی کار کردگی سوا انتہائی خرابا، وجہ سوا دا پولیس کم زورتی آنوا. زمونگ پونتا کی خلق و ردی پا کار کی طول از مداخلت کو، ایس ایچ او پخپل خوخه منسٹر سے بولا گوا، ایس پی پخپل خوخه بولا گوا، ڈی ایس پی پخپل خوخه بولا گوا. چکلا ایس ایچ او ایس پی ڈی ایس پی ڈی آئی جی زما پخوخه لگی اب زما پخوخه کار کی، کلا چی اپا میرٹ لگی پا انصاف لگی اب انصاف نظام راولی. مونگ سے ڈیر غٹ کارنامہ نہ رکھڑی، خو مونگ پا پولیس کے دن نما داخلت بس کر. نن دا تحریک انصاف دا حکومت د مداخلت د نکولو د وجه او پولیس له اختیار ورکولو د وجه الحمدلله نن هم هغه پختونخوا پولیس دی چې پرون ته خلک تنګ وو، نن یې په ټول پاکستان کې تعریف کیږي چې زموږ پولیس په ټول پاکستان کې نمبر ایک پولیس دی الحمدلله. الله یاسر مونږ ته چې کله حکومت ملاو شو په 2013 کې، د پختونخوا حکومت په ټول پاکستان کې ټولو کې زیات کرپشن په پختونخوا کې، ټولو کې زیات کرپشن پا ٹول پاکستان کے پا صوبو کے چھے 2013 کے پختونخوا کے ہو. نند تحریک انصاف دے حکومت تا کم سلور کالا کے ٹولو کے کم کرپشن پا ٹول پاکستان کے پا پختونخوا کے دے تحریک انصاف دے حکومت کارنامہ دا الحمدللہ. پر ان ابل عزرا سے سپیکر سے بوالے سرا سو خبرون چلے دل، سپیکر سے بیو ایماندارا یو نر اور یو کمیٹڈ سپیکر دے انسان دے، اغزان پخپل احتساب تا مخامخ کرے، میڈیا تا مخامخ شو احتساب تا ناب تا او یو کلیر سڑے دے. نن پا ٹی وی کم رالو چھ ناب والاوی چھ مونگ سپیکر سے بلس نوٹس نہ دیوار کرے، نسک کسان دا غواڑی چھ پس طریقی سر تحریک انصاف بدنام کی. خو مونگ تولو تا ریو بل کردار او عمل معلوم دے، او عزت ورکول او ذلت ورکول دا صرف دا اللہ پلاس کے دے، دار انسان پلاس کے نہ دے. او شکر دے چر انسان پلاس کے نہ دے، کنی دل تا بچا عزت نہ ہو لی دل.